هغه کله بل نو بس پراته کی مړو شو کو پاتې شو تقره سخت او ژوندم دی چرته نار شپه باندې راغلی والې نو دوه درې ورځې مړي بارانه کې نارې تیرې نه کې غره راته نور لون شي سوره په نشته رجسته به دی اتای بسم الله الرحمن الرحیم گرانو کتونکو السلام علیکم ستاسو ورور ستاسو ملګری شاهد اقبال یو ځل بیا په ضلع باجوړ کې رنگ علاقه باغ دغلته کې راغلی او دلته کې چې کوم دیوال باندې ناسیما کوم کور تاسو ته زما پر شا په نظر راځي نو دغه کور چار دیوالی هم ډیره زیاته خرابه ده او دغلته کې یو درې یتیمانان ماشومان اوسیږي او د هغوی سره مور اوسیږي په دغه کور کې ژوند تیرول بیا دروازه هم نشته چې دغه ماشومان او دغه د ماشومانو مور د څومره مسلو سره او د څومره ستونزو سمخ دي دغه به تاسو د ماشومانو نه موري او د هغوی د خلینو په خپل واوري تاسو بر کور ننداره هم وکي نو چرته زی ما موږ سره اوسئ مینوالو بیا یو ځل ستاسو خدمت کې حاضر شو یقیني چې ما یو ځل مخکې په ضلع باجوړ کې چې په مامندو کې کوم یو پروګرام کلی او خیمه کې چې یو سړی اوسېدو باران ورېدو نن چې زه د دیرنګ ته رالم نو هغه خیمې والا چې یو یا بل یو غریب ما داسې ډېر لیدلی دي خو دغه شان کور او داسې غریبانان دا ما نه لیدلی او داسې کور ما ډور لیدلی نو تاسو یې موینئ په د ویډیو کې چې دغه تنور دی سوری پرې نشته او دغه درې ماشومان دي او دغه ټول کور دی او د کور د پاسه اوبه هم ډکې او ډن ولاړې دي او اوس دې وخت کې باران ورېږي دلته کې د سوري ځای هم نشته چې هلته کې موږ کینو د دغه ماشومانو سره خبرې وکړو د هغه د مور سره خبرې وکړو نو اوس به د دې ماشومانو سره خبرې کوو دغه نه تپوسونه کوو ماشومه نوم دې څه دی محبولله محبولله نوم دې دی څو نه عمر به دي پنځلس کاله وي نه ما صحیح خبره وکړه رښتیا او والد سے پلار دے چرتا دے پلار میں مال سونا وقت کی گی گی کال بار دو کالے یدری سونا وقت کی گی دو کالے یدری دو کالے یا درے کالے وہ سوچے ہو پاچھے میں دے نو نور مشران رو دیشتا آف مشران رو دیشتا زمان سلمان نور کشان من پر وکٹ کری ته مشر یو دا دوه کشران دي کنه اوا نو ته څه کار کې کو نه زه سکول لا په څوم کلاس کې په دویم کې او دویم کې په دویم سکول بوټان دېشتا چپل مشتي بوټان مشتي سکول ته کمی چپړې وړې دا وړې دا وړې کو بوټان دا دا وړې او کپړې دا دا کپړې وړې دا کپړې وړې دا نوری کپڑے دی نشتا پلار چی دا سڑی نہیں نو جون گرانی کو آسانی یا آسان یا گران سمرا گرانی دیر گرانی پلار با دیل لسکا ول چی جون دیو پلار دتا چایا دیگی کتن کو دا ماشوم چی کم دے دا سکول تا ہم زیدہ دا سکول دا کپڑوی دا حال دے د پیزارې دغه حال دی د کپړو دا حال دی چې په سپین تارونو باندې ګنډلې دي او غ سکول ته امزي او د پیزارې هم دغه حال دی خدا لګ مازوره غونټې دي نو خبرې هم صحیح کولې نشي یو دغه ماشوم دی یو دغه دی ماشوم استاد څنګه سنولې سنولې ته سکول وي نن کلاس کې کچل کچات نه کی ته خلیندم غاړې دا چلی کنه انځي هم ته لیکلې مرغی
دا مشمان چې کوم دي دا خبرې کولې نشي غریبانان داسې دي چې ډېر زیات سادهګان دي او دا یو په کلیک داسې مازوره غونت دي سکول ته وي هم ځي ایک دو تین هم یاد کلی دي او سکول خپل جاری ساتي سرکاري سکول ته ځي مور دغه سکول ته لیږي نو اوس پہ د مور سره خبرې کوو د هغې د ژوند قصه به د هغې نه اورو چې دلته کې څومره تکلیفونه څومره سختې په هغوی تېرېږي کتن کو دا ماشومان مور چې کومه دا غوي سخواته وسولاړې ما د تاغې نه به تپوسونه کوو هغه به د خپل جون قصه اوس بیانوي چې څومره سختې په دې تېرېږي د ماشومانو والد صاحب څومره وخت کېږي چې هغه وفات شوی دی دا راته ویو ترور چې د ماشومانو د والد صاحب څومره وخت کېږي چې وفات شوی دوه کاله به کېږي څه چې بیمار او څه وجه بیمار او وخت نه سي بیمار او مزدوري نه وکړي خو ځي دا سلام بیمار د پیدا کړی وره اوس خو دا ډېره ستاسو کور ما ولیدو داسې کور په جوړ کې ما په اول ځل ولیدو چې د هغې دروازه نشته د هغې چاردیوالي نشته د تنور سوری نشته نغري دننه کې د دې کمرې نه لوګی راختو کتونکو دغه نغری دننه کوټه کې دی چې د هغې نه پرې کمره کې په دغه دیوالونو کې په دغه سورو کې نری نری لوګی روزي باران ورېږي موږ دې بارانه ته اوس ولاړ یو د ماشومان هم ناست دي دغه دی نو زو سویم څه داسې یو الفاظ نشته چې زه هغه استعمال کړم د دې نه ځم بدل په بل بد وخت په سړي نشي راتلی په داسې دې ماشومانو چې کوم راغلی دی چې ډېر زیات د تنګۍ سره مخ دي نو ژوند هم څنګه تېرېږي چې د وړو وړو پلار چې کله وفات شوی ژوند څنګه تېرېږي بس دا سخت دی رمې تېرېږي نو سخت ژوند دی نو څنګه دې لو رزق بیا څنګه پیدا کړي الله رزق ورکړي کله یو څوک سره کې زکاتونه کله بل څوک سره کې ناشي الله تمزه سپارلې تاسو څه شي کوله خره کو نه الله سره څه وبلم نشته نو تاسو چرته لرګي به وي د غره نه را کوزول او پاغي بم گزاره کوله نو پاغي به گزاره کړه څونه لرګي بم راوړو چلا بالا خشا کو راوړو خرچ بم کا اوس ما غن را کای د سې زنی بم راوړو چې ته نور څه نه را کای اوس غارم بان کا و شغم تاسو نشی راوړې پاغي پابندي لګیدلې او کنه ورګرې پابندي حکومت د زور را سکای نو څه به وکړو نہ او دلته چې بیماری تاسو تراشی نو بیا څه کوي کله یو څوک سره کې کړه بل نو بس پراته کې مړ شو کو پاتې شو تقر سخت او جوانم دی چرته نه راش په باندې راغلی والې نو دوه درې ورځې مې بارانه کې نارې تیرې نه کې غره راته نور لون سی سوره په نشته رجسته به دی اتای چې ورا ګم په تبخیر وړې است په خاو نو چې تنور بل نشي او باغې باران وریږي نو ماشومان د ماخام لڅ غوړي نه ولې نه غواړي خو سخت ژوند دی نو څه ورته وایې په څه باندې دا رضا کې خوشحالي په څه باندې کله ورځې پخې کړو کله ورځې پخې کړو الله په کې سخت ته کې نه ولي ته تیو د کپلو د پیزار څه بندوبست کې دا ولا خلک ورکای کله ولا زه واخلم کله یو بل ورکای چې باندې خلک خیرات ګټي دا کور ته چې ګډ ورته پروت نو دلته دروازه م خستل وس بیخینه لري نشته سره په راسه کم دي کړو په راسه خبره روپای را سنشتا اوس پر ماشومان باندې تعلیم دې زلغواړي چې تعلیم مو کې د دې مستقبل جوړ شي وای نه لېګم را خوشکل ته لېګم ز کور نه پرې دمه ان سبق لاله نشي به جواب اسم مثلا جاي په مخه ټول دغه لېګم زره کتون کو دغه مور چې کوم خبرې کوي د غرنه بم لرګي راوړل او هغه لرګي به بیا خرڅول نه پاغي باندې بم گزاره کوله ټیم به پاس کېدو پاغي ام پابندي ولګېدل او سغم نه راوړو نو چرته په دې کورونو کې ګرځي او د ماشومان زیپر اټولې او پاغي باندې بیا د خپل وخت یې د ماشومان دار دي ماشومان حال دي دار دي ماشومان حال دي دا بدل پرتګ بدل کمیس ډیر بد حال دي د ماشومان نو کو څوک هم دلی دل غواړي یو څوک وی چې زده دی اوسه لا شمر دیو دا کور وینم د دیو علاقه وینم نو د باز بارنګ کې بیا باغ تر شي یو دی باغ کې دغه درې ماشومان او یو دغه مور چې په دغه کوټه کې په دغه تیار کې او دغه کمره کې دوه درې ستنی ولاړې دي چې زور نه وته په یره ورنه وته مې نه چې په منګر ونه ولې نو تاسې وخت په دغه کې تیرې او په دغه کې ورځ شپې په دغه غره کې تیرې او په دغه کې ورځ شپې سبا کې نو کو څوک لیدل غواړي یو د دیو سمرسته کول غواړي نو را دي شي یو د دیو د حال دی ګوري د دیو سره مدد هم راستو کی دیو وخت ته ډیر خلک ګوري او ډیر خلک ستاره خبرې موري او ستاره خبرې مو اوري دي
نو دا خوین سوخت نه کی کچے خواخی کے پیس پیسی سی رکھا ولو کچے تا سی گواس کی گنو تو سب ہوتا سڑے ہوئی سست کم یو شیتا دیر زیاد ضرورت دے چے آغا تا دی وقتی مجبوری او آغا تا تراؤڑی او تا تیدر کی روپائی راوڑی او کچے دقا کی گنو ماشو مستاد سا خوک دی چا دل راوڑی چا دل راوڑی چوکو دقا یو کس تا گوری او آغا ویزا دل چاولم چا دل راوڑی شمان خبری ہم نشی کولی زنانه ته داغه خبری چې کو داغه قصاورو ډیره ګرانه ده د دین نور په دیو باندې بدوخه الله دې نه راولي خو د وخت وس دی وخت ډیر سخت وخت دی ډیر سخت حالات دی ډیر سخت ژوند دی د دغه خلکو د دغه ماشومان چې په کور کې رزق هم نه لري او نارش په هم را باندې راشي او دغه تکي وي چې باران وس وس باران وریږي په دې ټیم کې نو چې باران وریږي نو د پاسه بیا لاندې نه اور نه بلیږي بیا روټۍ نه ملاويږي بیا دغه ماشومان نارش پتی لري او دغه ماشومان په څو بچ باندې رضا کوي د لاسکۍ او چرته کې په دې گاون کې ګرځي او زیفر اټولې په هغه باندې وخت تیري نو دغه کور دی د تاسو ولیدو نو د الله درزه لپاره مړه لږ سړی سوچو کې په دې علاقه کې به داسې تنظیمونه هم شته دی په رنګ پلایي تنظیم هم شته دی نو هغه ته لږ راشه لږ وګوره د دې خلکو حال وګوره د دې ولس لږ رزق څه بندوبست وکړي د کپړو د ماشومان له بندوبست وکړي په دې علاقه کې به داسې مالدار خلک اوسیږي چې هغه دې راشي او هغه دې د دې حال وګوري د دیو دا ژوند دی وګوري چې دیو باندې څومره سخته تیریږي چې بیماری راشي زنانه بیا تلې نشي ماشومان دی او ته بیمار شي دا خو سره بچ کی نو دا الله درزه لپاره ګوري الله پاک به بیا ګوري د قیامت پر ورځ به بیا موږ د گریوان نه بیا رانی سی او بیا به جهنم ته رولي ګوري یو گاونډي زمونږ په گاون کې دغه شان نارې شپې ورځې تیری دغه شان سخت تیری نو دې زموږ ګوري موږ تاسو ټولی دا څومره چې په گاون کې اوسېږي په علاقې کې اوسېږي نو دا الله درزه لپاره پر سکرین باندې دغه نمبر چلیږي بس تاسو مهرباني وکړئ چې په دغه باندې تاسو رابطه وکړئ او چې څومره وسم کیږي نو هغه اوس اخلاص وکړي یو خبره کوم نه بس دا پروګرام ختموم تیره ورځ باندې یو کس په هسپتال کې ولاړ یو بوډۍ واغې ته زرګون ورکاونو لس کس پسې راغلي یو لاسو یو زرګون لس کسان وته ولاړ دی وي بوډۍ څنګه امداد کوو زر روپۍ نو دریا لپاره امداد مکوي بس چې څوک هم کوي پټې وکړي راشي یو دغه بوډۍ سره د دې سره د دې زنانه سره خپل اخلاص وکړي او د دې سره مدد او مرسته وکړي موږ په دعاګانو کې هم یاد ساتي د بل پروګرام پورې راکړي اجازه د الله په امان.